لر او بار داران ملت او د انقلاب چیغی امن وردک تازه په خپل لیکنه کې پښتنو ته کوم پیغام ورکړی؟ پښتانه ولی هغه څه نه کوي چې باید وی کړی یا یې کوی نشي؟ دا چې امن وردک نور څه ویلي په همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. امن وردک لیکي په یو عجب ملت او عجبه خاوره کې زیږېدلی یم. په وینه کې داسې د انقلاب جذبه ده چې اندازه یې نشي کیدی. د افغانانو ټویټر او فیسبوک ته چې سر ورکاره کړي حیران بشي چې بس یو زه پاتې یم. نور نو ټول د هیواد د ازادي او له خپل دښمن نه د بدل اخیستلو پر پار له کورونو وتلي دي. داسې انګیري چې بس لاړل او دا ځل به قوم ته داسې بری راوړي چې بیا به د دې غیور ملت په وړاندې هیڅوک ونه درېږي. بس همدا د انقلاب چیغې دي او د ولس د راټولولو په بهانه په لر او بر کې د جلسو او جلوسونو اعلانونه دي. په افغانستان کې 20 میلیونه ښځې پر کور کینولي دي. هیڅ نارینه ونتوانېدو چې 1000 کسان راغونډ کړي او دا احتجاج دوامدار وساتي. خو چې فیسبوک او ټویټر ته یې ورشي د جناب علي له خولې به سرې سکروټې بادېږي او داسې یو حالت به وي چې بس نور نو د دښمن د ژوند یو څو شېبې پاتې دي. هاخوا بیا د پښتنو 4-5 سیاسي ګوندونه او غورځنګونه دي چې هر یو یې د میلیونی غورځنګ دعوه کوي. عوامي نېشنل ګوند، پښتونخوا ملي عوامي ګوند، بل پښتونخوا ملي عوامي ګوند، پښتون ژغورنې غورځنګ، پی ډي ایم ګوند، نه پوهېږم واړه واړه ګوندونه به نور هم وي. دا غونډ ګوندونه له جوړېدو تر ننه بس د انقلاب نغاري ډنګوي، خو نه انقلاب شته او نه هم انفلاق. خبره د سلګونو پښتنو تر قاتل راوانور پورې رایاده شوه. بره یاد شوي ګوندونه ډول ویي چې راوانور د سلګونو پښتنو قاتل دی او عدالت خوشې کړ. اوس پښتون ژغورنې غورځنګ احتجاجونه پیل کړي دي چې راوانور بیرته ونیول شي او بیا یې عدالت زنداني کړي. دې کار ته په پښتو کې ډیر بد متل شته خو نه غواړم ویې لیکم. زما پوښتنه دا ده چې په لر او بر ستاسو په وینا غیر ملت کې چې 5000 کلن تاریخ هم لري، فیسبوک او د واټساپ ګروپونه یې له متفکرینو ډک دي، د تورې او ټوپک له کلمو سره یې هر بچه یا بچی رالوی شوې ده، خو بیا هم هیڅ نارینه پیدا نه شو چې یا په افغانستان کې یا په کراچۍ کې د راوانور پر ټنډه د ټوپک خوله ورسیخه کړي. امن وردک لیکي عجبه دا د پښتون لالا په پېښور کې افریدی صاحب په عدالت کې وژلی شي خو راوانور ته ایمان نه لري. پښتون لالا د حامد کرزي ورور احمد ولی خان په خپل کور کې او جنرال رازق شهید په ولایت کې وژلی شي. پښتنو ورونو خپه کېږئ به نه، تاسو پر ښځو لاس اوچتولی شئ، کمزورې تربور وژلی شئ، یتیم په څپېړه وهلی شئ، خور ته کنځلې کولی شئ، نور نو د انقلابونو نه یاست. هیله منظور پښتون صاحب ته کېده، هغه هم همداسې یو پښتون شو. په پښتون ژغورنې میلیونی غورځنګ کې چې د راوانور د ختمولو لپاره یو پښتون تر سر تېر نه شي، بلا دې به دا غورځنګ شي. دا میلیونی غورځنګ صرف فیسبوکي غورځنګ دی. هله به یې ومنم چې راوانور پر ټنډ وولي، هله به یې ومنم چې د پښتنو تر ټولو لوی ښار کراچۍ کې لږ تر لږه 1000 کسان د عدالت مخ ته یوه اونۍ کښېنوي، څو زنداني علي وزیر راخوشې کړي. دلته افغانستان کې پخوا هم 1300 ګوندونه موجود وو او اوس خو غرب کې هره ورځ 15 اعلانېږي، خو یو یې هم د لوړو زده کړو د وزیر د مخنیوي توان نه لري. نو راشئ چې ښه په عزت ومنو چې موږ یو ډارن او ویرندوکی ملت یو چې انقلابونه په فیسبوک کې راولو.